زړګیه خوشاله ګمیل مل راخلی دا چې تپسې خفوي نن غراغلی دا نن غراغلی دا او زړګیه خوشاله ګمیل مل راخلی دا چې تپسې خفوي نن غراغلی دا نن غراغلی دا گران اردن کو شاعر دا سفیر مروت پہ بنو سفیر دی رابطے نمبر دا 0345-9571-718 آواز دا سلیم مروت خوشحال می زڑ گئے شو ہر طرف ترنگینی شو می زڑ گئے شو ہر طرف ترنگینی شو او خبر شو مزدا سے چی پش پر آغلی دا چی تپسی خفوی نن غغر آغلی دا نن غغر آغلی دا او زڑگی خوشحالی گمیل من راغلی دا چی تپسی خفوی نن غغر آغلی دا نن غغر آغلی دا شو مزدا سی چی دا بمر ورائی خبر شو مزدا سی چی دا بمر ورائی بیا چارا تدا سویل چی خفر آغلی دا چی تپسی خفوی نن غغر آغلی دا نن غغر آغلی دا او زڑگی خوشحالی گمیل من راغلی دا چی تپسی خفوی نن غغر آغلی دا نن غغر آغلی دا کلے بدل شو ہر طرف تا خوشبوئی شو نن ٹول کلے بدل شو ہر طرف تا خوشبوئی شو سلی باندی ز پوشم گل گن شراغ لے دا چیت پسی خفوی نن غراغ لے دا نن غراغ لے دا او زڑگی خوشحالی گمیل من راغ لے دا چیت پسی خفوی نن غراغ لے دا نن غراغ لے دا سفیر مروت آیا چی کم طرف تتلاوی سفیر مروت آیا چی کم طرف تتلاوی او
من خغالي وني پدي کو سرا غلي دا چت پسي خفوي من خغرا غلي دا من خغرا غلي دا او زړګي خوشالي غميل من را غلي دا چت پسي خفوي من خغرا غلي دا من خغرا غلي دا